اوس بعضي آثار په کتابونو کې د څه شته چې دا آثار وضاحت کوي چې هغه کې د سحر مون نا وخت کول دغه فضیلت ذکر شوی د بعضي آثار شته. یو اثر پکې دا دی چې نبی اسلام فرمایلی چې سحر مون چې دا تاسو نا وخت کوي فإنه اعظم للأجر چې نا وخت د کاونو په دې کې به تاسو ثواب ډیر ملاويږي. مشهور اثر دی په دې عامو کتابونو کې شته د محمود بن اللبید اثر دی دا چې نبی اسلام فرمایلی ما اسفرتم بالفجر فإنه اعظم للأجر سحر مون چې څومره خړی نا وختي نو په دې کې به اجر زیاتیږي. بل روایت رافع بن خدیج دی هغه نبی اسلام بلال ته اسفر بصلاه الصبح سحر مون لخړ کا من ډیر د وخت مکه حتى يرى القوم مواقع نبلهم تر دې چې خلق خپل د غشو زینه ویني. دا ولنه روایت په نسائی کې دا دویم په ابو داود تیاریسی کې ده او د دې سندون د شیخ البانی صاحب صحیح وای. پدې کې د دین علاوه د دې دوه آثار او د دریو علاوه څومره آثار چې راغلي منګه یو ځای ته راجمع کړی دي او بعضو مشایخ راجمع کړی دي لس آثار بکې دي. دا لس روایتونو کې دوه روایتونه چې ما دا اوس کوم بیان کړه دا سندن صحیح دي او باقي چې نور څومره اثر راغلي په ټولو کې کلام ده هر یو ځان ځان لمن کتل دي هر یو سندن کمزور دي او د دې تطبیق علماء بیان کړی ده چې بعض روایتونو کې راځي چې من د وخته چې مخکې د صحیح روایتونو ما بیان کړل او په دې دوه آثارو کې راځي چې من نا وخته کول پکار دي د دې روایتونو معلومیږي نا وخته. اوس د دې په منځ کې تطبیق سره تطبیق نو علماء په ډېر تطبیقات کړ دي تقریبا لسته تطبیقات پکې دي په کتابونو کې. دا یاد ساتي ورونو د الله رسول د سينو چې دوه خبرې به کولې د دوه په خپل منځ کې تعارض د سی بنو او نن به یو خبر وکړه سبب د خلاف کوله د سينو ځکه هغه صاحب الوحي وکله کله بعض روایتونه موږ ته د سره ورسي چې باقي کې ظاهره کې تعارض ښکارا کیږي زمونږ د علم د کمی د وجنه به کې تعارض ښکارا کیږي. کله کله د روایت په مطلب باندې موږ پوه نه شو نو محدثین را لګیدل او باقي یو مزیدار تطبیق کړی دی چې بعض روایتونه معلومیږي د سحر من د وخت کول بکار دي 30 نه زیات احادیث دي د نبی اسلام اخرانه عمل من د وخت کولو د صحابه کرامو عمل من د وخت او په تیار کې کول دي د خلفای راشدین عمل من د وخت او په تیار کې کول دي لیکن یو دو درې آثارونه معلومیږي چې من نبی اسلام نا وخت کړی دی نو درې په منځ کې به تطبیق سي نو یو تطبیق به علماء دا بیان کړی دی چې کوم روایتونو کې راتل چې من نبی اسلام نا وخت کړه دا روایتونه منسوخ دي په هغه روایت باندې چې کوم روایتونو کې دا راغلي چې نبی صلی الله علیه وسلم تیار کې کړه دي و درې وجه دا ده چې مخکې ما یو روایت بیان کو ساسو د پامو چې نبی اسلام یو ځل من د وخت وکړو بل ځل نا وخت وکړو به د وخت کاو به د وخت کاو تر دې چې نبی اسلام وفات شو د وفات پورې د وخت من کړه دي نو دا روایت ناسخ شو او دا د خړکې والا روایتونه چې کوم دي دا منسوخ شوی دي. دا مشهور تطبیق د عام کتابونو کې محدثینو ذکر کړی دي. زمونږ په استادانو کې حافظ زبیر علزی سم دا تطبیق کاو چې د خړکې والا روایتونه چې کوم راغلي دا په اول کې دا منسوخ شوی دي ورسته پیغمبر د مرګ د وخت پورې منځ په تیار کې کړی دی نه وخت یې کړی. دویم تطبیق علماء د څه بیان کړی دی چې دا نسخ والا خبره وای دا کمزوري ده کله چې قوي دلیل نه او ال روایت منسوخ کول د ضرورت نشته یو بل وجه ولا بیان هغه دا چې کوم روایتونه کې راغلي چې موږ د وخت رسول الله علیه الصلاۃ والسلام کاو دا روایتونه په صحیح بخاری او په مسلم ابو داود په دې کتابونو کې دي او کوم روایتونه کې راځي چې نبی اسلام یو ځل من نا وخت کړه دي دا روایتونه په عامو کتابونو کې راغلي او د اصول حدیث دا قاعده ده چې ما رواه شیخان کم روایت چې په بخاری او مسلم کې نقلی ارجح من غیرهما دا د نور روایتونو ډیر راجحي نو منځ وختي کول دا روایتونه متفق علیه د ټول امامانو په اتفاق د دا سیدی او من وخت کول دا روایتونه مختلف فی هذه بدی د علماء اختلاف شته څوک ته صحیح وي څوک ته کمزوري وي نو لہذا د بخاری او د مسلم روایت راجح ده دا تطبیق شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه الله کړه د مشهور عبارت ده وهذا الحديث لو كان معارضا لم يقاومها لأن تلك في الصحيحين وهو مشهورة مستفيدة ودا روایتونه چې کوم د وختي مانځي دا په بخاری او مسلم کې دي
او دا نور روایتونه چې کوم دي دا په صحیحونو کې نه راغلي دا مخکینه عمل د خلفای راشدین هم ده دا مخکینه عمل د تمام صحابه کرام هم ده دا د پیغمبر اخرنه عمل ده لہذا من د وخت کول راجح دي دا غنه چې من سره نه وخت کوي دریم تطبیق دې څه کړه دا شیخ الاسلام صاحب کړه ده او دا امام شافعی امام احمد اسحاق بن راهوی کړه ده چې دا اسپرو بالفجر معنا دا نه چې من نه وخت کوي دا اسپرو بالفجر معنا دا ده چې سحر د خطو یقین وساته چې سحر نه مخکې چته منځونه کوي اسپرو معنا دا ده اصبحو چې دا من په سبا کې داخل چې صبح صادق راوخی چې نورسته منځ کوي دا معنی نه ده چې رڼا ولګي منځ کوي وقال الشافعي واحمد واسحاق معنى الاسفار ان يضح الفجر صبح صادق راوخی فلا يشك في جبدي کې شک پاتې نشي دا معنا ده چې اسپیرو معنا دا نه چې منځ په رڼا کې کوي دا اسپیرو معنا دا چې سحر نه مخکې مزونه کوي چرته من لک شاته کوي چې صبح صادق یقیني راوخیږي او د خلکو شک بدی کې پاتې نشي دا معنی امام شافعي صاحب کړی دا شیخ الاسلام صاحب دا معنا کړ د المراد بالاسفار التبين اصلوها اذا تبين الفجر سحر منځ بدی سره ټیم کې کوي چې صبح صادق واضح شي وانکشف او دا تیاره ختم شي او والله صبح صادق کار شي دا معنا مراد دا معنا نه چې سارمز پر رڼا کې کوي معنا دا د صبح صادق یقین د لرا چې بیا د سارمز کوي دین یو خط تطبیق هغه دا د چې دا د حدیثونو معلومیږي او شیخ الاسلام صاحب ابن تیمیه دا غوړه کړی دی په مرعات المفاتیح کې مبارک پوری سم دا غوړه کړی دی او دا ټول مزیدار تطبیق دی هغه دا دی چې سحر مون ته تاسو کله ودرېږئ نو په تیاره کې ودرېږئ او کله چې رڼا لګيږي رڼا نو هغه ټیم کې به تاسو د مانځنه وتی چې سلام ګرځوي نو مانځه ته رڼا مبار لګېدلی خړه رڼا به لګېدلی دا معنا ده او قرات بستا سید شپېتو نو والد او یو پر ایتونه بستا نو چې کله سحر مون په تیاره کې ته ودرې او قرات د 60 70 80 90 100 ایتونه ته اولولې نو چې سلام ګرځي او بهر ته خلک وځي نو بیا به خړه لګېدلی دا معنا ده خیرت دومره وګت کې چې سحر مانځنه سړی وځي نو رڼا لګېدلی دا معنا ده او دا معنا په حدیثو کې نقل لا دیو جنا یو حنفی عالم دا وای دا تطبیق یو حنفی عالم کړی دی چې هغه ته امام طحاوی وای مشهور سړی دی وقال اسفر بالفجر درې معنا دا ده اي اطيل القراءه فيها سحر مانځه کې وګت قرات وکا ليس ذلك دا معنا نه ده ان يدخلوا فيها في اخر وقت الاسفار چې سړی په مانځه کې برنا کې داخليږي ولكن يخرجوا منها في وقت الاسفار کله چې سلام ګرځي او د مانځه نه اوزین رڼا بلګي دا معنا ده دا انصاف پتا سو شو چې سړی شپېتو او یا ایتونه اولولي او د سحر اذان سړی په شپږ ته منټه راپاسو 15 بجې وکی په پاوباندې باندې سړی جمع ته ودرېږي یا شل منټه راپاسو ودرېږي جمع ته او شپېتو او یا ایتونه سړی اولولي چې بیا سړی سلام ګرځي خامخه اسفار براغلي خړواله براغلي خو ته په حکم باندې اذان وکړ په شل منټه کم شپږ باندې ودرېږي نو ته چې وشمس وزوهاوي بار برانه لګېدل نور بلا لګېدلې لکه 100 منټه راپاسو په شپږ بجې نور راخیږي دا تطبیق امام طحاوی په شرح معانی الاثار کې کړی دی په اول جلد 126 سودا حنفی مولا دی دا تطبیق د کړی دی او دا خبره ده په هر جمعه کې کوم کاش کې دې حضراتو دا فقه حنفی کتله یا د احناف دا کوم شروع شوی دا کتله نو دا دومره جګړې بم نه راتله او مصیبت دار چې خپل کتاب هم نه ګوري نه خپل کتاب د شرح نه خبر دی او نو دا غي د مطلب نه خبر دی چې څنګه لاندې کاته ولم د قشن روانه ده دغه حنفی لګرستوي فالذي ينبغي الدخول في الفجر في وقت تغليس ومناسبه دار چې سحر جمع ته داخليږي نو په تیاره کې داخله شه والخروج منها في وقت الاسفار او سحر منځنه چې کله سلام ګرځي نو خړه بلګېدلی على موافقه ما روينا ودغه روایت به موافقت جمع ته نقل کړه د عن رسول الله صلی الله علیه وسلم واصحابه دا الله د نبی او دغه د صحابونه او دې ټکی ته وکیدا وهو قول ابي حنيفه وابي يوسف ومحمد بن الحسن رحمهم الله او دا رائے د امام ابو حنیفه دا د ابو یوسف دا او دا د امام محمد رحمه الله دا د تمام احناف د امامانو قول ته وایي
چې موږ ته بدی کې حدیث هم نقل کړی چې منځ ته داخلي کې پتیاره کې داخليګا او شپېته او آیتونه اولولا چې سلام ګرځي نو خړه بلګېدلی دا مذهب د نبی عليه السلام هم د سویلې ده دا د صحابه رایم ده دا د امام صاحب رائے ده او دا د امام محمد او د ابو یوسف رائے ده چې دا د امام صاحب شاګردان دي او د مذهب حنفي غټ استنیم دادي چې امام محمد او امام ابو یوسف د چې په کتابونو کې کله راشي دي ته موږ صاحبین وایو د امام صاحب دو شاګردان چې دا د امام صاحب د کمیټې مشران دي او د مذهبي حنفي بنیادم په دې باندې دي علما به خبره پويږي نو تاسو د امام صاحب مذهب معلوم چې د امام صاحب هم دا خبره بیانوي د دوانو حدیثو منځ کې تطبیق امام صاحب هم دسه کوي چې وختي ودرېګه او شپېته او آیتونه لولا او چې سلام ګرځي نو خړه بلګېدلی او چې ته ودرېږي په خړه کې نو چې سلام ګرځي نو بیا ونور خلب خل راختل خپل به غزړې شي نو زوته چې میګه په دیوال باندې ښکار شي دا میګه د دیوال قصه شرطم کتابونو کې نشته نن لاشه د خپل امامانو ته پوسو کې د الله د رسول طریقه سره او سحر منځ کې د امام ابو حنیفه طریقه سره او د اسپرو بالفجر معنا دا نه د چر منځ په سحر رڼا کې کوي د اسپرو بالفجر معنا دا ده چې من د وخت شروع کا چې کله سلام ګرځي نو سحر رڼا لګېدلی دا د اسپرو بالفجر فإنه اعظم الاجر معنا ده او بدیغه نور څومره روایتونه چې اته نه دانې نور راغلي هغه تمام سندن کمزوري دي یو دو روایتونه به گزاري والے دي او دغه معنا د محدثینو ته ما بیان کړه دیو نورونو صحیح خبر امداد سحر من د وخت کول د الله د نبی طریقه وا او دا نا وخت کول وخت الکراهت داخل اول یا نور راخیج بدی وخت کول یا د تور میګو د سپینو میګو علی قصې کول دا قصې د الله او د رسول نه دی او د مذهب حنفی دی ځکه امام طحاوی رحمه الله وی د امام سے مذهب دا دی چې مونږ کې وختي شروع کېږي او شپېته او اتیا ایتونه لولا چې ته سلام ګرځې رڼا بلګېدلی دا د امام ابو یوسف مذهب هم دی او دا د امام محمد مذهب هم دی او تخپل مذهب منی او کنه منی او دا خو ته ما په خوا ویل چې د دې خبرم نه چې صاحب مذهب کې دا ټکی راغلی دی دا ته ما درو خودله چې حنفي مذهب کې دا خبره شته دی وینه رونو درخواست ده چې خپل منځونه ورانول نه دي پکار امامان ته ویل پکار دي چې دا من د الله د رسول په طریقه کول پکار دي کم از کم د خلفای راشدین او سنت دار ټینګول پکار دي خلافو په منځونه وختي کول د عثمان په زمانه کې یو مشکل پیدا شو مشکل دې پیدا شو چې عمر رضی الله عنه کله شهید شو نو هغه د سحر په منځ کې خلکو وجر او تاسو پته را سحر منځ کې سړیو ته محراب کې پټ شو او چې کله اخرت شروع کړه د محراب نه به گزار وکړ پنځه شپه گزار وکړه په سب کې پریوت او شاته ملګرو سبحان الله او چې قرت ولې بند شو مخکینو ملګرو ته پته ولګه چې سړی شهید شو نو اور او چتاو دا غین رسته د احتیاط او د تدابیر په طریقه عثمان لګ من نه وخت کړو دی وجه نه چیرې دا عمراو دا مشران خلک په سحر کې قتل کیږي په دې تیار کې ځکه هغه زمانه کې څه خوارج او څه نور بلا پکې و لکه زمنګ د زمانه فتنه نو په دې تیارو کې بکله خلقت لیدل او د مسلمانانو عمرا بوجل کېدل دا غي په تناسب باندې څو عثمان رضی الله عنه من پرانا کې کاو چې دا فتنه کله دفع شو بیا خپل من تیار کې کاو وختي منځ کاو نو بعد صاحبان دا غي استدلال کې چې عثمان خلیفہ راشد او من دا غي وجه علماء بیان کړل او دا په کتابونو کې دا وجه نقل لا چې عثمان د دې وجه نه چې کله عمر شهید شو نو عثمان د سحر من لګ نه وخت غوډه پر تیار رڼا لګول کې خلک راوځي بیا رسول عثمان رضی الله عنه په تغلیظ کې په تیار کې منځ کاو باغ سنت عمل کاو چې کوم د الله د رسول علیه الصلاۃ والسلام اصلي طریقه او باغ طریقه باندې عمل کاو نو ما تم مکلف یو چې موږ د کم کس کلمه ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله باغ طریقه خپل منځ کول پکار دي او د خپل منځونه خرابول نه دي پکار بلکې سنت طریقې د خپل منځ برابرول پکار دي او د ائمه تم دا منت کول پکار دي دعا او تکول پکار دي او د حدیثونو ته بیانول پکار دي چې کم از کم تاسو د حدیثو کتابونو ته مراجعه وکړئ د کتب سته او کتاب المواقیت بګی راوړل دا مشکات د حدیث یو وړوکی کتاب دی په دې کې دا کتاب المواقیت راوړل د الله لحاظو کې دا منظور به وګورئ چې د الله د نبی د منځ طریقه سره هر سره په دین باندې عمل کوي علی وجه البصیره چې کوم د الله د رسول طریقه وا